السلام علیکم سټوډنټس، حاضر یم د یو نوی لیکچر او د اخرنی لیکچر سره. بس یونټ نمبر 7 مو واه ختم. نن زموږ سره اخرنی لیکچر د سټریس سټرین کاربز. انتهایی آسان لیکچر، انتهایی شارټ لیکچر، انتهایی آسان او شارټ. ښه ټینشن براخلی. میکزیمم 10 یا 12 منټ که ډیر نشوالی. صحیح ده؟ خبرې پکې راغلی ډېر بشي، که خبرې پکې رانغلي نو شارټ بشي. ټایم نه ضایع کوو، ډایرکټ خبره کوو چې سټریس سټرین کربز زموږ سره څه شي نه دي. دا کربز موږ معلومو څنګه، نو زموږ سره یو شیز دی، هغې ته وایي سټریس ټیسټر، او په هغې باندې موږ دا کربز معلومو. نو زه ډایرکټ لیکم چې دیز اوس به زه جوړوم، کوم کربز به تا ته ښکاري نو تا ته به وایي چې دا کربز راغلي د کوم ځای نه دي. نو په کوم ډیوایس باندې چې موږ دا میجر کوو هغې ته څه وایي؟ سټریس ټیسټر ورته وایي. دیز کربز are measured by stress tester. صحیح ده؟ په څه شي باندې موږ میجر کوو؟ په سټریس ټیسټر باندې. یو ډیوایس دی او د سټریس څه کوي؟ میجرمنټ کوي، معلوموي چې په دې شیز باندې څومره سټریس دی. بیا موږ وایو څنګه چل کوو؟ طریقه یاده کوي. ګراف درته جوړوم. د اپلایډ فورس is increased. رو به موږ اپلایډ فورس کوو؟ انکریز کوو. and change in length. ورې دلته موږ که تاسو خیال کړئ د تیر لیکچر سره دا ریلیټډ خبره ده. سټریس سټرین ان ینګز ماډولس. ینګ ماډولس تاسو ته ما ویلي د څه سره ریلیټډ دی؟ چینج ان لینث سره. نو دلته موږ د لینث والا خبرې کوو، د والیوم خبرې نه کوو، او نه د اورینټیشن خبره کوو. اپلایډ فورس به رو سیوا کې and change in length به سره نوٹ کې چې د اپلایډ فورس سره په لینث کې څنګه چینج راځي. and change in length is noted. دا څه وکړو؟ دا قصه به مونږ کوی، فورس سیوا کو، لینث به سیوا کېږي، ظاهره خبره ده. بیا د فورس لږ ښه سیوا کو، لینث به ښه سیوا شي. ته وایې چې لکه د دومره فورس لپاره دومره لینث او فورس مې دومره سیوا کو، دومره شو. دا ټولې قصې به نوٹ کړې. بیا به څه چل وکړي؟ دین سټریس اپلایډ فورس پر یونټ ایریا، او کوم چې چینج ان لینث پر یونټ اوریجنل لینث د هغې څه وایي؟ سټرین ورته وایي. دین سټریس اینډ سټرین are plotted on a graph, and stress strain curves are obtained. نو سټریس سټرین کربز به څنګه obtain کوو؟ په سټریس ټیسټر باندې به څه کوو؟ میجرمنټ کوو. د څه شي؟ اپلایډ فورس مې لږ سیوا کو، څومره چینج په لینث کې راغی نوټ مې کو. بیا مې فورس ښه سیوا کو، څومره چینج راغی نوټ مې کو. بیا مې فورس سیوا کو، څومره چینج راغی نوټ مې کو. بیا مې د دې سټریس دا فورس پر یونټ ایریا او کوم چې سټرین دی چینج ان لینث او ډیوایډډ بای اوریجنل لینث، د دې په منځ کې مې یو ګراف ډرا کو، او دا کرب زما سره سټریس سټرین کرب زما سره حاصله شوه. نو څنګه به حاصلېږي دې خوا ته ګوره اوس. شاباش. په دې سیټ باندې به شو کې څه شي؟ سټرین. څه به شو کې؟ سټرین. او په دې باندې به شو کې څه شي؟ سټریس. ټیک شو که نه؟ سټریس به پې شو کې. اوس دې خوا ګورئ، زه تاسو ډایرکټ وایم څنګه به کوو هغه قیسې پکې نه کوو، ستاسو لیول نه دي. دې خوا ګورئ. دې پوینټ ته وایم A، دې پوینټ ته وایم او اریجن دی. د دې نه بعد لږ به داسې کونډه شي. دې پوینټ ته وایم B، بیا دې پوینټ ته وایو C، او دې پوینټ ته وایو D. صحیح شو؟ اوس دې خوا ګورئ. که ته وګورې د O نه د A پورې چې کوم ریجن دی دا زموږ سره یو سټریټ لاین دی. د O نه د A پورې څنګه لاین دی؟ سټریټ لاین. او تاسو ته پته ده سټریټ لاین زموږ سره څه شو کوي؟ ډایرکټ ریلیشنشپ شو کوي. ډایرکټ ریلیشنشپ نو اوس دې خوا وګورئ. د O نه د A پورې چې کوم ریجن دی دې ته وایي پروپورشنل لیمټ. پروپورشنل لیمټ.
پروپورشنل لیمټ دی ته وایي چې په دې کې سټریس او سټرین یو بل ته ډایرکټلی پروپورشنل دي. ډایرکټلی پروپورشنل مین چې ته سټریس سیوا کې سټرین به سیوا کېږي، سټریس سیوا کې سټرین به سیوا کېږي، څومره سټریس سیوا کې دومره به سټرین سیوا کېږي. نو د او نه د ای پورې چې کوم سټریټ لاین دی دیزي پورې دې ریجن ته څه وایي چې یاد یې درته ښه د دیزي نه واخله تر د دې ریجن پورې د او نه د ای پورې دې ته څه وایي پروپورشنل لیمټ. پروپورشنل لیمټ پیپر کې د راتلی چې هغه ریجن په ګراف باندې چې په هغې کې سټریس او سټرین ډایرکټلی پروپورشنلی دا ګراف زموږ سره څه یو سټریټ لاین نو دې ته به څه وایي پروپورشنل لیمټ. یو ګورې الاسټک لیمټ دی او یو پروپورشنل لیمټ دی. نو چې په دې خبره پوهې الاسټک لیمټ دې ته وایي چې د کوم ځای پورې باډي واپس خپل ځګي ته راځي هغې ته الاسټک لیمټ وایي. او یو پروپورشنل لیمټ چې سټریس او سټرین به ډایرکټلی پروپورشنل. ډایرکټلی پروپورشنل دا مطلب دی ګوره سټریس تا 2 یونټه سیوا کو سټرین به هم 2 یونټه سیوا کېږي. سټریس تی 3 یونټه سیوا کو سټرین به هم 3 یونټه سیوا کېږي. او چې کله الاسټک د پروپورشنل لیمټ نه وي تا سټریس لږ سیوا کو یو یونټ دې سیوا کو او په سټرین کې 15 یونټه چینج راغی نو دې ته پروپورشنل لیمټ نه وایي. خبره پوهېږئ که نه پروپورشنل لیمټ چې څومره د سټریس سیوا کو دومره به سټرین سیوا کېږي. دواړه به زموږ سره صحیح د سټریس او د سټرین ریشو به کانسټنټ وي چې څومره سټریس سیوا کوي دومره به سټرین سیوا کېږي. نو دا سټریټ لاین چې زموږ سره او نه ای پورې دی دې ته وایي پروپورشنل لیمټ. اوس دې خوا ګورئ د او نه د بي پورې چې دا کم ریجن دی ټوټل د او نه د بي پورې د او نه د بي پورې دا زموږ سره دی الاسټک ریجن. څه دی الاسټک ریجن دی. او الاسټک ریجن هغه ریجن ته وایي چې د هغې نه ګوره د دیزي پورې د دیزي پورې چې دا کم ریجن دی په دې خبره ځان پوه که دا ریجن ټوټل د او نه د بي پورې دې ریجن ته زه وایم الاسټک ریجن. څه ورته وایي الاسټک ریجن. الاسټک ریجن هغه ریجن ته وایي چې په کم کې ته د باډي نه ډیفارمینګ فورس درې کړي نو باډي به خپل ځګي ته واپس راځي. زه وایم د باډي return یا regain its original dimensions after the removal of deforming force. که ډیفارمینګ فورس مې تدرې کو د بي پورې نو باډي به خپل ځګي ته واپس راځي. خو که ته وګورې د او نه د ای پورې سټریټ لاین دی پروپورشنل لیمټ دی خو د ای نه د بي پورې که ته وګورې نو لږ کوږ شوی دی نو دې ته زه الاسټک لیمټ خو وایي د ای نه د بي پورې چې دا کم ریجن دی د ای نه د بي پورې دا الاسټک لیمټ خو دی خو پروپورشنل لیمټ نه دی. الاسټک لیمټ بټ ناٹ proportional limit. او ګورئ ته الاسټک لیمټ هم پیژنې او پروپورشنل لیمټ هم پیژنې. الاسټک لیمټ دې ته وایي هغه اخرنی حد چې د هغې پورې باډي الاسټک مطلب واپس به خپل ځګي ته راځي. نو الاسټک لیمټ خو دی د دیزي پورې که ته دا باډي نه ډیفارمینګ فورس درې کو نو واپس به خپل ځګي ته ځي ځکه ما الاسټک ریجن ویلی خو د دې ای نه د بي پورې چې کوم ریجن دی نو دا زموږ سره پروپورشنل لیمټ نه دی. که ته وګورې سټریس کمیږي بیرته رسې راکوږ شوی دی خو سټرین هغه شانتې سیوا کېږي. نو ګوره چې کله ته باډي د یو خاص حد پورې سټریس سیوا کوي سټرین سیوا کېږي یو شان خو یو داسې وخت راشي د هغې نه بعد ته که ته لږ هم زور کوې نو په باډي کې به چینجز سیوا راځي. نو دلته وګورئ په دې کې زموږ سره سټریس او سټرین پروپورشنل نه دي. د لږ سټریس دپاره به زیات سټرین پیدا کېږي. نو په دې ای نه د بي پورې زموږ سره الاسټک لیمټ خو دی خو پروپورشنل لیمټ ختم شو. مطلب سټریس او سټرین یو بل ته ډایرکټلی پروپورشنل نه دي. اوس دې ته ګوره د بي نه چې شاته کم ریجن دی بیانډ بي د بي نه شاته زموږ سره اوس شروع شو پلاستیک ریجن. څه کم ریجن شروع شو پلاستیک ریجن. مطلب چې د بي نه څنګه واوښتې دا خو الاسټک لیمټ و که نه بي الاسټک لیمټ دی د دې نه څنګه واوښتې نو بس باډي به اوس خپل اوریجنل پوزیشن ته نه راځي. په باډي کې به پرمننټ ډیفارمیشن پیدا شي. نو مونږ وایو د باډي ډیفارم permanently
ٹھیک شو کنه باډي با پرمننټلی ډیفارم شي چې د بی نه د څنګه واړوله بس باډي پرمننټ ډیفارم شو واپس په خپل اوریجنل شیپ سایز اورینټیشن ته ناراضي نو د باډي ډز ناٹ ریګین اټس اوریجنل ډایمنشن دا خبره تاسو لیکلی شي بیاند بی به باډي خپل اوس اوریجنل ډایمنشن نه ریګین کوي سی زموږ سره کم پوینټ دی سی دا زموږ سره دی میکزیمم سټریس میکزیمم پوی کوم دی بخا ټینشن بنا لی میکزیمم سټریس a body can withstand without breaking دا پوینټ سی نه دی دا د ټولو نه هغه میکزیمم سټریس دی فورس پر یونټ ایریا ډیفارمینګ فورس پر یونټ ایریا چې دا باډي برداشت کولی شي ګوره تا یو سپرینګ راښکاودو د دې ځي پورې بیرته به خپل ځای ته تو راښکاودو دی بیرته به تو نو دې ځي پورې خو دا باډي زموږ سره الاستیک لیمټ وکړه نو تاسو ویلي وو په دې کې به سټریس او سټرین یو بل ته ډایرکټلی پروپورشنلي بیا چې تا د دې ځي نه کله لږ نور شاته راښکاودو بیا د سپرینګ پرې خو خپل اوریجنل ځای ته خو لاړ خو ګورې په سپرینګ کې لږ لږ څه شی کولاوتیا پکې پیدا شوه نو هغه دا ریجن دی د ا نه د بي پورې ګوره د او نه د ا پورې د راښکاودو بیرته ډایرکټ راتو هغه اوریجنل حالت و دې ته څه وایي پروپورشنل لیمټ بیا دې دومره تیز دې راښکاودو چې بیرته خو سپرینګ خپل ځای ته لاړ خو ګورې مخکې چې دومره 6 سانتي میټر نو 7 سانتي میټر شو 1 سانتي میټر چینج پکې راوست خپل ځای ته لاړ خو لږ لږ چینجز پکې راغی هغې ته څه وایي دې پوینټ بي ته زموږ سره څه وایي الاستیک لیمټ ورته وایي اوس تا دا سپرینګ نور هم د شاته راښکاودو څنګه د پوینټ بي نه شاته راښکاودو بس سپرینګ کې چې ته اوس څنګه دې پرېښودو دی چې باډي سپرینګ خپل اوریجنل ځای ته لاړ شي خو تا دومره راښکلی و چې بیرته خپل ځای ته سپرینګ څه شو پرمننټلی ډیفارم شو نو دې ته اوس موږ څه وایو د دې پوینټ بي نه شاته دا ریجن چې کوم دی پلاسټیک ریجن سپرینګ دی مکمل څه کو ډیفارم دی خپل اوریجنل حالت ته نه ځي خو اوس ته دا سپرینګ نور هم غځې نو داسې خو به یو پوینټ ټي که نه د هغې پورې به ته دا سپرینګ وغځې خو ګورې که د هغې نه دې نور شاته کو نو څه به کېږي دا سپرینګ بیا څه کېږي شو کېږي به نو دا سی هغه پوینټ دی چې دا میکزیمم سټریس برداشت کولی شي د شو کېدو نه د بریکینګ نه بغیر اوس د سی نه چې ته څنګه پوینټ ډي ته راشې دا پوینټ ډي نه دی ډي دې ته موږ وایو بریکینګ پوینټ چې ته څنګه ډي ته ورسې ګوره د سی نه واوښتې دا خو میکزیمم هغه پوینټ دی چې دا زموږ سره دا سټریس برداشت کولی شي د دې نه هم تا راښکاودو ډي ته څنګه ورسېدې نو سپرینګ به څه شي مات به شي که هغه سپرینګ وي که ربړ وي که هر قسم الاستیک باډي دا به څه شي ماته به شي اوس یوه خبره واورئ چې د کم باډي سی او ډي یو بل ته نږدې چې د کمې باډي سی او ډي یو بل ته نږدې نو دا به ډایرکټ ماتېږي څه به کېږي ډایرکټ ماتېږي لکه اوس داسې چې کم ربړ دی خو وګوره دا کم شي چې د دې ته څنګه زور کې الاستیک لیمټ دې څنګه ختم کو باډي پرمننټلی ډیفارم شوه او میکزیمم سټریس چې کم دی هغه ته دې څنګه ورساو ډایرکټ به څه کېږي شو کېږي به خو که دا سی او ډي د یو بل نه لږ سی په دې ځای کې دی او ډي په دې ځای کې دی نو سی میکزیمم سټریس دی ډي نو ته به باډي راکاږې دې ځای ته چې کله راغلی شي هله به شو کېږي نو دې باډي ته موږ بیا څه وایو ډکټایل باډي زه ته به لیدلي دا کاپر نه دی د کاپر سی او ډي د یو بل نه ډېر زیات لري نو چې ته پکې کله پرمننټ ډیفارمیشن په کاپر کې پیدا کړې ته بیا هم زور کوي نو نری کېږي به خو بریک کېږي به نه بریکینګ پوینټ دی د دې میکزیمم سټریس ته پوینټ نه څه ډېر لري نو نری تارونه دي جوړ شي هغې ته موږ څه وایو ډکټایل ورته وایو څه ورته وایو ډکټایل او ځینې داسې باډي چې څنګه پکې ته پلاسټیک ډیفارمیشن پیدا کړي او سی او ډي ډېر زیات لڼي نو چې څنګه داسې لږ راښکړو ټک ایسته وشو کېږي په خبره پیږئ نو دا خبره زه داسې لیکم ښه چې اف سی and D تا ته پته یې ګورئ ښه سی زموږ سره میکزیمم سټریس ا باډي کین withstand دی without breaking او D breaking point دی if C and D are closed the body is brittle برایټل هغه باډي ته وایي چې څنګه ته یې الاستیسټي پکې ختمه کړو ډایرکټ وشو کېږي هغې ته څه وایي برایټل ورته وایي ټیک شو که نه لکه دا ربړ نه د لیندې چې کوم ربړ دا برایټل وي چې ته یې ته څنګه زور کوې اول خو به الاستیکي دی یو حده پورې خو چې ته څنګه زور کوې څنګه پکې د الاستیسټي ختمه شي نو داسې نه کوي پرمننټ ډیفارمیشن به پکې پیدا شي نه به راځي خپل ځای ته ربړ کې دا شی نه کېږي ډایرکټ ایسته وشو کېږي هغې ته وایي برایټل او موږ وایو چې اف سی and D are far from each other the body is
ډکټایل لکه څومره چې زموږ سره سدي میټلز دا ډکټایل دي ځکه چې د دې نه ته دغه ځکه میکسیمم سټرس والا قصه وید هولډ والا قصه په دې کې ختم شوه راکاږي خپل ځای ته اوریجنل ځای ته نه راځي خو شو کېږي هم نه دومره ډی لري نو نری تارونه ته جوړ شي نو دا زموږ سره و سټرس سټرین کربز نو آی هوپ چې په دې کې به څه قسم کنفیوژن نه I hope چې په دې کې به څه قسم کنفیوژن نه elastic region plastic region proportional limit دا elastic limit دی خو but not proportional limit دا maximum stress a body can withhold without breaking او دا یې breaking point که دا point او دا point یې نږدې نو برایټل وي ډایرکټ به ماتېږي شو کېږي به او که دا دواړه point یې لري نو ډکټایل وي ډکټایل هغه شي ته وایي چې د هغې نه موږ تارونه ایستې شو نري تارونه ته ایستې شو هغې ته څه وایي ډکټایل او د پراپرټي ته څه وایي ډکټیلیټي خو که بیا هم څه قسم کوېسچن نو بالکل تابعدار یم ستاسو یونټ نمبر 7 فینش که په دې کې په هر ځای کې تاسو څه مسله وي نو بالکل تاسو زما سره رابطه کولی شئ کمنټ سیکشن کې تپوس کولی شئ تھینک یو ویری مچ